بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله. ګرانو محصلینو، مخکې موږ او تاسو د پاتالوژي د دریم سیم د هم سمستر په درسونو کې ګلومرولر ډیزیز ویلیو یا د ګلومرولون ناروغۍ موږ او تاسو ویلو. د ګلومرولون ناروغۍ کې موږ او تاسو داسې ویلو چې یو نارمل ګلومرول چې دی دا د یو تعداد حجرو څخه جوړ شوی چې د داخل نه خارج طرف ته اندوتیلیم دی یا اندوتیلیل سیلز دي، او د هغې شاته یو غشا ده د بیسمنټ ممبران په نوم باندې، او د هغوی په منځ کې یو قسم حجرات دي د میزانجیل سیل په نوم باندې، او د دوی شاته په باومن کپسول کې یو تعداد حجرې دي د اپیتیلیوم په نوم چې واسکولر اپیتیلیوم ورته موږ ویلو یا پوډوسایټ موږ تاسو ورته ویلو. موږ ویل چې کله په دغې ګلومرول کې یو تعداد ناروغۍ منځته راځي چې د مینیمل چینج په نوم باندې یادېږي چې یوازې پوډوسایټ پکې د منځه تللي اوسي، یا پرولیفریټیو ډیزیز دي چې په دوی کې دا حجرې تکثر کوي د خپل اندازې نه زیاتېږي، او دا د ګلومرول د تخریب سبب ګرځي، یا اپیتیلیل حجرې تکثر کوي، یا اندوتیلیل حجرې تکثر کوي، یا میزانجیل حجرې تکثر کوي، او یا انفلټریشن شکل باندې انفلټریټیو شکل باندې یو تعداد حجرات چې راځي په دوی کې رسوب کوي. هغه کېدلی شي التهابي حجرات اوسي، هغه کېدلی شي چې د ممبران د ضخامت د زیاتېدو سبب وګرځي، او کېدلی چې هایلین مواد چې او د میزانجیم په داخل کې د رسوب سبب وګرځي. او یو خطرناکه حادثه د ګلومرول د ناروغۍ موږ او تاسو ویلو چې د فیبروزیس په نوم باندې یادېدله، او موږ ویل چې دا اینډ سټیج دی د ګلومرول د ناروغیو، اخرنۍ مرحله ده، خطرناکه ده، او په دې کې ګلومرول خپل شکل د لاسه ورکوي. اوس په دغه ګلومرول ناروغۍ کې د کلینیک له نظره موږ او تاسو کوم اعراض او علایم ګورو. که چیرې یو سړی په ګلومرول په ناروغۍ باندې اخته وي، نو دا سړی به په هیماچوریا باندې هم اخته وي. هیماچوریا دې ته ویل کېږي چې په تشو میتیاز کې وینه اترا شي. که چیرې یو سړی د ګلومرول په ناروغۍ باندې اخته اوسي، نو د کلینیک له نظره به دا سړی په پروټین یوریا باندې اخته اوسي. پروټین یوریا دې ته ویل کېږي چې په تشو میتیاز کې پروټین اترا شي. په نارمل حالت کې په تشو میتیاز کې آر بي سي یا سره کرویات چې دي دا نه اترا کېږي، ځکه دوی سایز غټ دی، او د ګلومرول کپیلري د اندوتیلیوم حجرې چې دي د هغوی د سوریو سایز ډېر کوچنی دی. او په نارمل حالت کې پروټینونه چې دي چې زیاترا البومین په نوم باندې پروټین دی او د ګلوبولین په نوم باندې دی. البومین او ګلوبولین دوی هم په نارمل حالت کې نه اترا کېږي. خو لیکن که چیرې یو ناروغ په ګلومرولر ډیزیز باندې اخته یا د ګلومرول په ناروغۍ باندې، نو هم آر بي سي په تشو میتیاز کې اطراح کېدلی شي، هم البومین اطراح کېږي چې او هم ګلوبولین اطراح کېږي. نو که چیرې آر بي سي اطراح شي دې ته موږ تاسو هیماچوریا وایو. که چیرې یوازې البومین اطراح شي دې ته موږ البومین یوریا وایو، او پروټین یوریا ورته هم ویلی شو. او که چیرې ګلوبولین هم ورسره اطراح شي، نو دې ته موږ تاسو وایو نان سلیکټیو پروټین یوریا. که چیرې یو دانه البومین اطراح شي، یوازې دې ته موږ تاسو وایو سلیکټیو پروټین یوریا. نو دا اعراض علایم په کلینیک د نظره تاسو لیدلی شئ د ګلومرول په ناروغ کې. همدارنګه په دې خلکو کې به د وینې فشار لوړي، هایپرټینشن ورکې موجود دي. د دې وجه دا ده چې د تشو میتیاز اطراح کمیږي، ری ابزرپشن زیاتیږي، والیوم اوورلوډ زیاتیږي. والیوم اوورلوډ چې زیات شو د هایپرټینشن سبب ګرځي، یعنې د وینې فشار لوړېدو سبب. او همدارنګه د پښتورګو په واسطه باندې چې کوم سیکریټري فنکشن دی یا افرازي وظیفه ده، هغه پکې د منځه ځي او تخریبېږي. نو که چیرې یو سړی ستاسو کلینیک ته راشي او هغه د ګلومرول ناروغۍ ولري، نو هغه به تاسو چیش نه شکایت کوي د تشو میتیاز کې د وینې د موجودیت نه، هیماچوریا نه. بل به چیش نه شکایت کوي که چیرې تاسو د هغې تشو میتیاز معاینه کوي، پروټین نه او پکې ګورئ په تشو میتیاز کې پروټین یوریا باندې باخته وي، یا به البومین یا به ګلوبولین یا به دواړه. بل به چیش نه شکایت کوي د وینې د فشار د لوړېدو نه، هایپرټینشن نه به شکایت کوي، د وینې فشار به لوړي. او همدارنګه هغه سیکریټري فنکشن د پښتورګو چې مخکې موږ او تاسو پخوا خبرې کړې وي، هغه پکې هم د منځه ځي. اوس همدغه سړی چې د ګلومرول په ناروغۍ باندې اخته دی او ستاسو کلینیک ته راغلی دی، دا کېدلی شي چې د ګلومرول د ناروغۍ د وجې څخه په 6 قسمه سنډرومونو باندې اخته شي. کېدلی شي د ګلومرول ناروغ انسان په اکیوټ نیفرایټیک سنډروم باندې اخته شي چې وروسته پې مفصلې خبرې موږ او تاسو کوو. کېدلی شي چې د ګلومرول ناروغ انسان په نیفروټیک سنډروم باندې اخته شي. کېدلی شي چې د ګلومرول ناروغ انسان د اکیوټ رینل فیلر سره مخامخ شي. کېدلی شي چې د ګلومرول ناروغ انسان د کرونیک رینل فیلر سره مخامخ شي.
او کېدلی شي چې د ګلومرول ناروغ انسان چې دی د اسیمټوماټیک پروټینیوریا او یا اسیمټوماټیک هیماچوریا سره مخامخ شي. نو که چیرې یو سړی ستاسو کلینیک ته راشي او دا د ګلومرول ناروغۍ ولري نو دا به یا د اکیوټ نیفرایټیک سینډروم په لوحه کې راځي یا به نیفروټیک سینډروم په لوحه کې راځي یا به رینل فیلر په لوحه کې راځي یا به د کرونیک رینل فیلر یا به د پروټینیوریا او یا به د هیماچوریا په نوم. یعنې د ګلومرول ناروغ انسان چې دی د دغې شپږو سندرومونو سره کېدلی شي چې مخامخ شي. لومړی ډاکټر صاحبانو موږ تاسو وایو اکیوټ نیفرایټیک سینډروم. اکیوټ نیفرایټیک سینډروم یا حاد د نفرونونو د التهاب سندروم په دوی خلکو کې یوازې اکیوټ نیفرایټیک سینډروم باندې مبتلا خلک چې دي په دوی کې په تشمیتیاز کې به وینه وسي یا هیماچوریا، په تشمیتیاز کې پروتین اترا کېږي یا پروتین کېږي، د دوی فشار به لوړي، هایپرټینشن سره مخامخ وي، په دوی کې به تشمیتیاز اترا کمیږي، اولیګویوریا سره مخامخ کېږي، او په دوی کې به د مایعات دوباره جذب ډیر زیاتی، نو دوی به د اډیما یا د پړسوب سره مخامخ وي. اوس که چیرې ستاسو کلینیک ته یو څوک راشي او هغه هیماچوریا ولري، په تشمیتیاز کې وینه اترا کېږي او تاسو د لابراتوار په واسطه معلومه کوي چې په تشمیتیاز کې پروتین هم شته دی، د وینې فشار هم لوړ دی، د تشمیتیاز مقدار هم کم دی، په کومه اندازه باندې تشمیتیاز اترا کوي، اولیګویوریا سره مخ دی او پړسوب هم لري، نو موږ تاسو ویلو چې دا ناروغ چې دی په اکیوټ نیفرایټیک سینډروم باندې اخته شوی دی. او اکیوټ نیفرایټیک سینډروم چې دی د ګلومرول د تخریب یا د ګلومرول د ناروغۍ د وجې څخه منځته راځي. که چیرې یو شخص په ګلومرول ډیزیز باندې اخته یا د ګلومرول په ناروغۍ، نو د دغې ناروغۍ سببونه یا علتونه یې څه دي؟ لومړی علتونه یې چې دي پرایمري دي یا پرایمري ګلومرولر نیفرایټس، او دوهم یې چې دي سیسټمیک ګلومرولر ډیزیز دي یا سیسټمیک ډیزیز دي. په پرایمري کې به داسې اوسي چې افت به په خپله په ګلومرول کې موجود سي، او په سیسټمیک کې به داسې چې ناروغ به په نورو سیسټمیکو ناروغۍ باندې اخته اوسي او په ګلومرول باندې به تاثیر کوي. پرایمري ګلومرول نیفرایټس کې لومړنی سبب چې د ګلومرول د ناروغۍ سبب ګرځي اکیوټ ګلومرول نیفرایټس دی. اکیوټ ګلومرول نیفرایټس کېدلی شي د سټرپټوکوک انتان څخه وروسته منځته راشي، پوسټ سټرپټوکوکل ګلومرول نیفرایټس، او یا کېدلی شي بغیر د سټرپټوکوک نه بل کوم انتاني ګلومرول ته راغلی او نان سټرپټوکوکل ګلومرول نیفرایټس یې منځته راوړي. همدارنګه بل یو سبب چې د ګلومرول د ناروغۍ سبب ګرځي هغې ته موږ وایو ریپیډلی پروګریسیو ګلومرول نیفرایټس، او ریپیډلی معنا چې ډېر په سریع شکل باندې منځته راځي، پروګریسیو معنا دا چې په دې کې تکثر کېږي، په پیشرفته شکل باندې منځته راځي، پروګریسیو ډېر پیشرفته ته ویل کېږي، سریع پیشرفته ګلومرول نیفرایټس دا یو سبب دی. دریم چې د ممبران د پرولیفریشن د وجې څخه ګلومرول نیفرایټس منځته راځي چې هغې ته موږ ممبران پرولیفریټیو ګلومرول نیفرایټس وایي. ګلومرولر بیسمنټ ممبران چې مخکې پې موږ تاسو خبرې کړو یا جی بی هم ورته ویلو، په هغوی کې د حجرو پرولیفریشن یا تکثر زیاتېږي او دا د ګلومرول نیفرایټس سبب ګرځي. او څلورم سبب یې چې دی هغه په یا په فوکل شکل باندې او یا په ډیفیوز شکل باندې د پرولیفریشن یا تکثر څخه ګلومرول نیفرایټس منځته. فوکل دې تل کې چې په موضوعي یا په محراقي شکل باندې په یوه برخه کې پرولیفریشن د حجرو یا د حجرو تکثر صورت ونیسي، او ډیفیوز دې ته وایي چې په ټولو ګلومرولو کې پرولیفریټیو ګلومرول نیفرایټس منځته راځي. نو کېدلی شي چې په محراقي شکل او یا په منتشر یا پیشرفته شکل باندې د حجرو د تکثر د وجې نه د ګلومرول ناروغۍ منځته راشي. او پنځم علت چې دی هغه د ایمونوګلوبولین ا انټي باډي ده چې دغه انټي باډي زموږ ستاسو په نفرونونو کې د انټیجن په مقابل کې عکس العمل ښیي او ایمونوګلوبولین ا نفروپاتي پکې منځته راتللی شي. دا سببونه چې دي دوی د ګلومرول په داخل کې موجود دي او د ګلومرولر ډیزیز سبب ګرځېږي. یو تعداد سیسټمیک ناروغۍ دي چې هغه هم د دې سبب ګرځي چې د ګلومرول د ناروغۍ سبب ګرځي چې د عبارت دي له اس ال ای څخه، پولی آرټیرایټس نوډوزا څخه، ویګنرز ګرانلوماتوزس څخه، او هینوچ شینولین پرپورا څخه، او کریوګلوبولینیمیا په نوم باندې. دا ټول ناروغۍ چې موږ او تاسې ګورو دوی په سیسټمیک شکل باندې موجود دي، خو په ثانوي شکل یا په سیکنډري ډول باندې زموږ او ستاسو په ګلومرولونو باندې تاثیرات کولی شي. راځو موږ تاسو بل خطرناک سینډروم وایو د نیفرایټیک نه وروسته چې هغې ته موږ نیفروټیک سینډروم وایو چې د ګلومرول د ناروغیو ډېر وصفي سینډروم دی.
په دې خلکو کې به څه شی لیدل کېږي؟ میسیو پروټین یوریا. د پروټین یوریا مقدار به پکې زیاتېږي. په تیشو امتیاز د پروټین مقدار څومره د 3.5 ګرامو څخه زیات شي، یعنی معنا دا چې په زیاته اندازه پروټین په تیشو امتیاز کې اطراح کېږي. همدارنګه په دې خلکو کې موږ او تاسو یو بل حادثه ګورو چې هغې ته ایډیما ویل کېږي. تاسو ویل د مخکې چې ری ابزرپشن په پښتورګو کې زیاتېږي. کله چې ری ابزرپشن زیات شو یعنې تیشو امتیاز اطراح کېږي نه، دوباره جذب زیاتېږي، والیوم اوورلوډ هم زیاتېږي او د پړسوب سبب ګرځېږي. او دا پړسوب چې د بدن په مختلفو برخو کې لیدل کېږي. همدارنګه په تیشو امتیازو کې البومین پروټین یوریا معنا دا چې البومین یوریا، البومین په تیشو امتیازو کې زیات اطراح کېږي، نو د وینې په دوران کې به د البومین مقدار کم شي که به کم نشي؟ هایپو البومینیمیا. په تیشو امتیاز کې چې ډېر اطراح کېږي نو د وینې په دوران کې به د البومین مقدار کم شي. همدارنګه البومین چې کمیږي نو د ځیګر په واسطه باندې باید نور البومین جوړ شي. دا ځیګر البومین چې کم شو نو ځیګر کې نور پروټینونه جوړیږي. البومین سینتیز یا پروټین سینتیز د په واسطه باندې صورت نیسي. او دا پروټین چې جوړیږي دا د لیپو پروټین په شکل باندې جوړیږي. نو د وینې دوران ته چې پروټین نور اچول کیږي نو لیپیډ ورسره هم زیاتیږي. نو د وینې په دوران کې هایپر لیپیډیمیا هم منځته راځي. یعنې معنا ده چې د هایپو البومینیمیا سره سره د یو طرف څخه د وینې په دوران کې البومین کم شوی، د بل طرف ته لیپیډ پکې لوړ شوي دي. او همدارنګه البومین چې زیات اطراح کېږي نو دغه لیپیډ ورسره هم اطراح کېږي، نو ناروغ به په لیپیډ یوریا باندې هم مبتلا شوی شي. تاسې وګورئ چې د یو طرف څخه هایپر لیپیډیمیا موجوده، د بل طرف څخه لیپیډ یوریا موجوده ده. او همدارنګه کېدلی شي چې هغه فکتورونه چې زموږ او ستاسو د کوګولیشن ضد دي هغوی هم خپل وظیفه د لاس ورکوي. د تیشو امتیاز د اطراح د وجې څخه یو هایپر کوګولیبل سټیټ منځته راځي. یعنې معنا ده چې په تیشو امتیازو کې د دغې اطراح زیاتېږي د پروتینونو، او دا د دې سبب ګرځي چې کلاټینګ منځته راوړي او هایپر کوګولیبل سټیټ منځته راشي. یعنې د کوګولیشن اندازه چې ده دا په زیاته اندازه په داخلي رګونو کې صورت ونیسي. په دې شکل کې موږ او تاسو د اکیوټ نیفرایټیک سینډروم او د نیفروټیک سینډروم په منځ کې یو څه فرقونه کوو. لومړی فرق دا دی چې پروټین یوریا به پکې موجوده اوسي. پروټین یوریا په اکیوټ نیفرایټیک سینډروم خلکو کې په مایلډ شکل باندې شي، یعنې د 3 ګرام څخه په 40 ساعتو کې کم وي. خو لیکن په نیفروټیک سینډروم کې تاسو وایئ چې په هیوي باندې اوسي، یعنې د 3.5 ګرام څخه به زیات اوسي، د 3 ګرام څخه به زیات اوسي. 3.5 ګرام په 40 ساعتو کې نیفروټیک سینډروم کې منځته راځي. همدارنګه هایپو البومینیمیا به پکې موجوده اوسي. ناروغ چې دی د دوی د وینې په دوران کې د البومین مقدار کمی. په اکیوټ نیفرایټیک سینډروم کې هایپو البومینیمیا نشته دی، ډېره عامه ده. خو په نیفروټیک سینډروم کې چې دا به ډېره زیاته عامه اوسي، یعنې د البومین مقدار چې د وینې په دوران کې په نیفروټیک ناروغانو کې زیات دی. بل ایډیما چې ده یا پړسوب چې دی په نیفرایټیک سینډروم کې به په مایلډ شکل باندې اوسي او زیاتره به په لوز ټیشو کې اوسي یا خورو ورو انساجو کې به اوسي، او همدارنګه په سستو انساجو کې به اوسي. او په نیفروټیک سینډروم کې به چې دی دا په متعینه اندازه باندې اوسي او په جنرالایز شکل باندې به ایډیما موجوده اوسي، او زیاتره به په نهایاتو کې په پیریفرل برخو کې موجوده اوسي. میخانیکیت چې دی د ایډیما میخانیکیت په نیفرایټیک سینډروم کې د سودیم او د اوبو د دوباره جذب د وجې څخه وي، او په نیفروټیک سینډروم کې د پلازما ازموټیک فشار کمیږي، سودیم او اوبو دوباره جذبیږي. نو پلازما ازموټیک فشار ځکه کمیږي چې ناروغ په البومین یوریا باندې مبتلا دی او په پروټین یوریا باندې. همدا پروټین چې دوی د انکوټیک یا د ازموټیک فشار په لوړېدو کې رول لري. نو چې پروټین او البومین نه اوسي نو پلازما ازموټیک فشار چې دا کمیږي. همدارنګه دا ناروغان چې د هیماچوریا سره مخامخ دي په نیفرایټیک سینډروم کې هیماچوریا موجوده اوسي او په مایکروسکوپیک شکل باندې موږ تاسو د تیشو امتیازو په داخل کې لیدلی شو. خو په نیفروټیک سینډروم کې به هیماچوریا نه موجوده. همدارنګه هایپرټینشن یا د وین د فشار لوړوالی چې دی په
नेफ्राइटिक सिंड्रोम کې هایپرټنشن موجود وي او په نیفروټیک سندروم کې او په ډیرو شدیدو حالاتو کې موجود وي، یعنی پیشرفته حالات. وم فرق چې د هایپرلیپیډیمیا ده یا د وینې په دوران کې د لیپیډ لوړېدل دي. په نیفرایټیک سندروم کې د وینې په دوران کې د لیپیډ مقدار نه لوړېږي، یعنی ابسنټ وي، هایپرلیپیډیمیا موجود نه دي. په نیفروټیک سندروم کې په زیاته اندازه هایپرلیپیډیمیا موجوده اوسي. لیپیډ یوریا یا په تشو میتیازو کې د شحمیاتو اطراح کېدل په نیفرایټیک سندروم کې موجود نه اوسي او په نیفروټیک سندروم کې ناروغ په لیپیډ یوریا باندې اخته اوسي. اولیګو یوریا یا د تشو میتیازو کمیدل په نیفرایټیک سندروم کې به ناروغ په اولیګو یوریا باندې اخته اوسي او په نیفروټیک سندروم کې په ډېر پیشرفته حالت کې موجود دي. او همدارنګه هایپر کواګولیبیلیټي یا د تحسر یا د پرنټ کېدلو د مقدار زیاتېدل چې دي دا په نیفرایټیک سندروم کې نه موجود، خو په نیفروټیک سندروم کې به موجود اوسي.